د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د افغانستان، ایران او هند ترمنځ په دې موافقې سره به افغانستان د ایران د چابهار بندر له لارې هند ته ترانزیتي لاره پیدا کړي. د دې وزارت ویان شکیب مستغنی د دوشنبې په ورځ د یوې خبري غونډې پر مهال وویل چې دا مهال خبرې روانې دي چې دا موافقه نهایي شي. ښاغلی مستغنی وویل چې د دې موافقې د نهایي کېدو په اړه ډېر پرمختګونه هم شوي او د درېو هیوادونو د ګډو کمیټو لخوا پرې بحثونه دوام لري. د درې وړو هیوادونو یعنی د افغانستان، هند او ایران د بیلابیلو کمیټو استازي د دې موافقې په اړه کار کوي. د پام وړ کارونه هم د دې پروژې د موافقې په اړه ترسره شوې دي، خو لا هم تخنیکی خبرې په دې اړه دوام لري. د چابهار بندر 10,000 کیلومتره مربع مساحت لري او د ایران په سویل ختیځ کې د هند سمندر ته نږدې پروت دی. چابهار د ایران یو سمندري بندر دی چې افغان سوداګرو ته د فعالیت لپاره پکې 2 کاله وړاندې د ایران لخوا 50 هکټار ځمکه هم ورکړ شوه. افغانستان په داسې حال کې د دې بندر له لارې له هند سره د وصلېدو هڅه کوي چې دا مهال افغان سوداګر له هند سره سوداګریزه راکړه ورکړه تر ډیره د پاکستان د واګي، کراچۍ او بندر عباس له لارې کوي. د سوداګرۍ خونې مرستیال خانجان الکوزی وایي چې د چابهار بندر له لارې له هند سره وصلېدل هیواد ته یوه لویه لاسته راوړنه ده، خو زیاتوي چې د دې بندر د تخنیکي موافقې په اړه ستونزې د دې سبب کیږي چې د پروژې په تطبیق کې ځنډ رامنځته شي.